بسم اللہ الرحمن الرحیم زمانم الفت ذا ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر فیمیل چار سردہ خبر کوم تاسو کوشچن دی دا کتابونو پا بارک داوی دا ڈسٹریبیوشن پا بارک نو تاسو تا پتہ لگی چھ پائے باندے گورنمنٹ سونا سیریس تے زمانگا ڈی سی سیب مسلسل منگ سر پر رابطہ کی اگر دا آغا انسٹرکشن دی ابھی زمانگا در ٹول سکولونو وزٹ کئی وقت پا وقت کئی آغا ٹول پراسز اگوی گوری ایسی گوری راضی منگ پا خپل زو وزٹ کئو زمانگا صرف و صرف دا دا آغا دی چا منگا سکول یو سکول راشی پا یو وقت بانے آغا دان سر یو ٹیچر راولی یو یا دو کلاس فور راولی بکس کی دو آغا بکس چا اگوی سکول تا یو سی ناوی تا منگا دا انسٹرکشن دی چا یو ماشوم برازی ایٹ اے ٹائم بر پنزو معشمان نہ زیاد تا سے پسکول کے نرا گنڈا ہے یو معشوم راضی اور یو معشوم راشی اوینہ بکس والی رنگا طویلی چتا سب ڈیٹال اور سینیٹائزر دا بساتے معشوم لے چکلا بکس ور کوین معشوم بخ پل لاس وینزی اور ٹیچر بخ پل لاس دغا کئی ما اوی و تو مکمل انتظام کرے ما پخپل یو دغا کتلی سٹیشن دو می کتیدری سکول نہ نو انشاء اللہ تعالی دس ب دغا نی وچ منگا و ددی وخ دا دغا خلاف سکو او ٹیچر چ کما کلاس ٹیچر دا نا غخ پل بکس اول پخپل باندې ٹھیک کی صحیح ہے کی د ماشومان تا یو یو جوړه بیل کی اغا پی ریزلٹو نہ پر پاس کی دی دا غی د نوم مطابق او بیا اغی تا یا کورت ورولی کی کلاس 4 لور کی چ کم نس دین نس دی دی یا د چا پلار راشی ول ور کی ینه ماشوم پخپل راشی او په صحیح طریقې سره یواز اغی تخپل بکس ملوشي نو مونږه ملاوی دل لپاره ماشومان تو سکول کی پریدو اور نہ مونگا افرا تفرے تو ڈیر گن تا پریدو نہ اول مونگ سر کم نہیں لیو کہ کم ہی مونگ سر نہ ان شاء اللہ تعالی مونگ ڈیمانڈ کو مونگ بڑا شارٹ تھی کم نہیں تھی شارٹ تھی اور اگر چکل رہا سے ٹیکس بورڈس والا سر برابر سے مونگ تبیر ہو لیو دا خوبی مونگا سر 525 پریمری سکول نے دی اور 80 نہ باورا سر مڈل دی او دمشن را سرا 16 55 تقریبا همدا سه 55 های های سکندری دی باندې سپا بندیو په موږ ستا دي نشته نه چا انستراکشن دی موږ ته چې په دوه ورځو کې وبس دا بوکس ورکوي او خلاص وي دا چې په سونه خط طریقې سره کیږي نو لانګ دي شي اس خبره نه ده او اوبر رسی ټول ته نشي موږ د ټول نه زیات دغه موږ په دی ورکو چې رش جوړ نشي ماشوم ته بوکس ملو شي او رشم جوړ نشي کا موږ زیات کوشش کو چې موږ ول کورون ته ور رسو دی په سړو رانی شي کول رسو بالکل رسو زموږ زیات کلاس 4 چې کوم دی هغه پخپل وړي پخپل کورون ته وړي ټیچرانو ځان سره یو لوي کورون ته وړي پخپل کور والو باندې او په خوا دي خو ریسورس باندې وړي او هغه کا د ریکارډ باندې سر ساتي او بوکس په ماشمان دا زموږ زیات تقریبا دا کاروي چې کوم دا غره کرونا نمخ کې برابر شي د دې وایرس نمخ کې برابر شي دا او چې کوم یک دوکا پیپر پاتې شي لکه د 50 او پیپر پاتې شي دا څه نو ناغه د ګورنمنت دا انسټراکشن چې په هول ریزلټ باندې ولا غا اوکے ولا وګوره او که یک دوکا پیپر د چپاتې شي د نو په نور پیپر باندې موږ کمپلسری پیپر بائی نیم دا ایوی ایوی جی نیم بیل پراگرس رپورٹ تے ڈی ایم سی دا اگر دا بکس تپاس ایک دی اور یو یو پیر ورک دی تو خود ما تاستو بھی کہاں چھے منگا سونا دا دین ازان مطمئن کنے دا زمونگا اور زمونگ دا قام دا بچاو دا پارا دا لکہ دا خود منگ دا زان دا پارا کو سونا احتیاط چکو منگ دا ماشمانا اور دا زان دا پارا کو بس تا خنخ کاری دا چھے یو ماشم بلکل ٹائمی زائے کی گی اور اسے بسا پکور کے ناستے او هغه ته بوکس ملو چې هغه ته موږ ټایمینګ او خایو هغه خپل بوکس کولاوی او هغه باقاعده سخه بزد کی کنه بالکل د نش نه خوب خو سخه بزد بار چې ناستی تنګیږي یا لوب کوي بارو زیات سکه کم اس کم د دې لپاره خو بای کو کې کی نه کنه سخه بزد کی کوم چې ما ته لک صحیح شان زې ملو شو او گورنمنٹ سره بیا داسې سکیم وی چې موږ هغه کې سکول جوړول شو اوس موږ سره یو ان جی او دا د فارن ان جی او دا او هغه موږ ته سکولونو جوړول آفر کړی دی نو زه کوشش کوم چې ماته په تورنګزو کې صحیح ځای ملو شي او زه هغه ان جی او په وساطت باندې دی کې سکول جوړ کوم دا زما په خپل ډیر غټ ارمان دی او په تورنګزو کې د جنکو سکول یو نه دی او یونین کونسل کې سکولونه ډیر ګند موږ په کې ډیر بنکړیم دي مرچ کړی مو دوباره کولا وکړله نو په یونین
ग्रैंड काउंसिल के प्रिंसिपल ने डीर दी बच्चों के मेन प्रॉपर पोरंगजो के चकम स्कूल दे पाए बॉर्ड है टोल नजियात ज चकम जोर पकम खबर और को नजम च हौसला में बेल है इंशाल्लाह तला दा सख वक्त पतीर शी और च जिंदगी भी नन्ना जमुंग दा एजुकेशन मुंग रावी ने ज्यादा मेहनत को जमुंग टीचर ने बदावी ने ज्यादा मेहनत कई मुंग बस ज्यादा हौसले सरा और ज्यादा मेहनत सरा मख के रवानी गो इंशाल्लाह ताला जत देर जत मुतमईन है मा जमुंग पड़े सख वक्त के पकारशी दी जमुंग च एनी टाइम सख समला रिपोर्ट्स मुंग वच दमुंग عوام तबरस और पर टीचर्स तबरस और स्टूडेंट्स तबरस नमंग तास तवाई तास मुसादियत को ऑपरेशन के जियो दल व्यस्त सो रे शुक्रिया अदा करूं।